سره له دې چې په هیواد کې د سیاسي بدلون په پایله کې ګڼ شمېر ستونزې رامنځته شوې، خو یوه د خوښي خبره د امنیت ټینګښت و چې ورسره مل ورځنۍ جګړې او وژنې او بریدونه پای ته ورسېدل. خو په دې وروستیو کې د چاودنو او بریدونو نوې لړۍ ته په پام سره اندېښنې بیا پر ډېرېدو دي. پر ګلبدین حکمتیار، پاکستان سفارت او یو شمېر لویو او وړو ښارونو کې بریدونه او چاودنې، ولې یو ځل بیا د بریدونو چپه یا هم لړۍ راپیل شوه؟ د ګډوډیو تر شا د چا لاس دی؟ سلام ستړي مشي، زه خرایت یم او پر همدې موضوع د بحث لپاره راسره د چارو شنونکی ښاغلی سمیر انګار له هند راسره میلمه ده د سکایپ پر مسه باندې. ښاغلی انګار صاحب ستړي مشي، په خیر راغلاست بحث ته. که د پیلیزې پوښتنې په توګه باندې انګار صاحب راته ووایاست، فکر کوئ ولې په دې وروستیو کې یو ځل بیا د چاودنو لړۍ ډېره شوله، چاودنې په ښارونو کې او هدفي بریدونه زیات شول؟ سلامونه او نیکی هیله تاسو ته جناب یاد صاحب او استاس خپرونه تور لیدونکو ته ورانده کوم. جناب یاد صاحب، بحث له دې ځای نه باید پیل وکړو چې موږ په دې سل څلوېښت کلو کې داسې غمیزې او داسې پیښې او داسې چاودنې او داسې تپل شوې جګړې موږ شاهدان یاستو. د دې چاودنې داسې کارونو اصلی علت او عوامل یې دا ده، زما هدف دا ده چې مین پوینت یې دا ده، هیڅ کله زموږ ګاونډي هیوادونه او همداسې نور په سیمه ایز او جهانیان نه غواړي چې افغانستان یو امنیت دایمي امنیت ولري، ثبات ولري او ځان بسیاینه ته ورسېږي. موږ هم تاسو وګورو او شننه وکړو، په دې څلوېښت کالو کې کله چې یو ډلې حکومت نیولې ده یا قدرت ته رسېدلې ده، همدا زموږ ګاونډي هیوادونه او همدا سیمه ایز هیوادونه او همدا جهانیان بل ډلې روزلې ده، او د اسلام په نوم او همداسې نور د جهاد په نوم او د بلبل د افغانانو د احساساتو نه ګټه اخیستلې ده، او همداسې دایم زموږ هیواد ناامن ساتلې ده. اوز هم که پخوا جمهوریت حاکم و اوز امارت اسلامی حاکم ده، او امارت اسلامی اوز چه حاکم ده، اوز هم امداد جمهوریت کارون را روان دی. اوز بگونو که پخوا با جمهوریت که هم چاودنه که دل هدفی وجنه و زموش ملی شخصیتون رو بانده چاودنه که دل یا هدفی وجنه و اوز هم دا لره جریان لره. خویم یو خواله دارم هست شو بیده چه اوز مثلا زموج زین خارونه امن شو بیده، فخوا دا هم دا اسلامی امارت دولت سر جگره کون، اوز الحمدلله دا جگره ختم شو بیده. خدا زین نور مشکلات را منست کرده چه فخوا نه هم و اوز هم ده. زه اصلی الاله دا زموج گاوندی هوادونه او زین خرس شو افغانان اصلی علت عوامله ده. ښاغلی انګار صاحب، تاسو د سیمو هیوادونو ته اشاره لرئ چې ګاونډیان او په ټوله کې نړیوال هم تر ډېره حده پورې تاسو ورته اشاره لرئ چې افغانستان ته یې دې فرصت په لاس نه دی ورکړی چې هغه خود اکتفا شي یا هم د امنیت په ډګر کې عمل لرونکی واوسیږي. د سیمو هیوادونو کې به کوم هیواد وي؟ مخکې که کوم هیواد په افغانستان کې د جګړې لور یا هم د چاودنو د بریدونو تلمن وهل او یا هم همدا لورې ته میلول، ښایي د جګړې یو ډګر موجود و، اوس خو یوازې امارت ده. فکر کوئ اوس کوم هیواد په افغانستان کې په ورته بریدونو کې ښایي د ښکېلتیا هڅه وکړي یا هم ناامني ایجاد کړي؟ جناب یاد صاحب، یو شی په یاد ولرو چې په دې څلوېښت کالو کې افغانستان د سیمه ایزو او همداسې د نړیوال د جګړو میدان ګرځېدلې ده، او همداسې افغانستان په یو نیابتي جګړه کې شامل شوې ده، او هغه میدان را ګرځېدلې ده. یو مثال، یو لنډ مثال ورکړم، امریکا په دې شل کالو کې دلته راغلې و، څه شی غوښتل په افغانستان کې چې راغلی و؟ طبعا هدف او اساسي موخې معلومه ده چې د ایران او همداسې د روسیې او د چین په خاطر دلته راغلی و، زموږ هیواد هم اشغال کړی و، او همداسې شل کال زموږ هیواد مثلا اشغال کړی و، او همداسې غوښتل ځینې استخباراتي او ځینې نور موخې چې درلودل، افغانستان ډېر ښه بیس او پایګاه و، هغه
کنټرول کی او همداسې نور مثلا ځینې نور هیوادونه همداسې بیا متقابل مثلا روسیا که چین که همداسې زموږ نور ګاونډي پاکستان یا ایران یا نور هیوادونه چې دي همداسې تاجکستان از خپل استخباراتي موخې او اهداف لري او افغانستان هم د که یو مثال بیا ورکړم افغانستان هم داسې یو هغه دی چې یو دیګ دی چې سرپوښ نه لري هر څوک راځي خپل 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 سلاوې خپل بمونه او خپل تیارې دلته ازموي موږ تاسو وګورئ په دې څلوېښت کلنۍ په دې څلوېښت کلنۍ بدمرغه تپل شوې جګړه کې موږ څومره ځوانان خپل ځانونه د وطن ته قربان کړل او بیا آخر یې څه شو طبعا معلوم ده چې دا یو نیابتي جګړه وه په افغانستان کې یو نیابتي جګړه ده او تپل شوې جګړه ده او ځینې گواندیان مستقیما لاس داری اوز که امارت اسلامی حاکم شویدن پخوا هم که جمهوریت و امارت اسلامی سبقی معلوم بود چه امریکایان سر جنگ کول یا خارجیان سر یا اشغالگران سر جنگ کول جگره کول یا ملی اردو یا نور اقا دولتی زاین سر اقا کول خل یا سلسله نور همداس جنایی موضوعات او یا همداس نور اقا موجود بود کاغل انگار طبعا معلوم بود چه زموش دین گاوندی در امارت اسلامی نوم نستفاده کول پخوا هم یا جمهوریت نوم نستفاده کول یا داعش نستفاده کول یا کم بل دلیل نوم نستفاده کول او خپل روزل شوی کسان در نودل هم دا کسان مثلا جادن کول یا مثلا به امنیتی یا نامنیتی پا کابل یا نور خارون که اجاده ول اوز هم هوای اشتون داری او امداسی کرنه ترسره کوی ښاغلی انګر صاحب مننه که یو بل لور ته هم یو څه اشاره ولرو انګر صاحب محترم په داسې حال کې چې دفاع وزیر اماراتو ته سفر لري ویل کېږي چې هلته ټامس ټوم ښایي له دفاع وزیر سره او ځینو نورو چارواکو سره له افغان چارواکو سره لیدنه ولري هممهاله په کور دننه دلته چاودنې ډېرېږي په مزار کې چاودنه شوې ده په ننګرهار کې چاودنه برج شوی ده کابو کمې ورځې وړاندې تیره جمعه د حزب اسلامی پر مسجد ایمان باندې برید وشو دا بریدونه خو به د اماراتو کې له ناسې سره کوم اړیکه نه لري په داسې حال کې چې هلته ښایي کوم جوړ جاړي مسله وي یا هم دفاع وزیر به کوم روغ جوړ کې ښکېل وي له دې سره به کوم تړاو نه لري بریدونه هر هغه کنفرانس یا هر هغه لیدنه یا هر هغه مجلس چې د افغانستان په باره کېږي اوسنی حاکمان یا نور هیوادون و مشران و سرگوری دا درخ پایلیک با اولنی ها دا در مثبت گام ده و پازیتیو گام ده یو شای باید موش هر نکرو چه همدا سیمهیز لبغار همدا زین کرای چه غاری به افغانستان که دائمی صلح او ثبات تامین نشی داس مثلا چاودنه یا همداس نور بدمرغی را مسته کوي چې جهانیان و دا ایمیج او دا تصویر وران میگی چې افغانستان ناامن ده یا دلته د اوسیدلو ځای نه ده یا افغانان هیڅ کله امن نه غواړي یا تاسو وګورو که اوسنی حاکمان دي که پخوانی حاکمان دي ټولې صلح غواړي خو صلح باید یو مشخصه تعریف ولري او صلح باید یو مشخص تګلارې ته ضرورت لري اوس هم که د اسلامي امارت دفاع وزیر ملا صاحب محمد یعقوب مجاهد تللی ده تو هلته امارات کې هلته ځینو مشرانو سره او همداسې تام ویست او نور امریکایي استاد سره ګوري دا خو ډېر ښه خبره ده او دا ډېر مثبت خبره ده خو اصلي زما اصلي هدف دا ده چې داسې کتنې باید دیری شي او نتیجه ورکړي کله چې د اسلامي امارت یو چارواکی زی یو خارجي سفر لري یا کوم کنفرانس ته یا کوم مجلس ته باید یو ښه اجندا یو ښه برنامه ولري اوس موږ تاسو وګورو شاوخوا یو کال باندې کېږي چې امارت اسلامي حاکم ده خو اوس موږ تاسو وګورو وضعیت هره ورځ تر بلې بدتره کېږي خلق دودای نداری اقتصادی بحران را مایسته شوه ده زموش دل و دل زوانان بیکار دیزی خارج ده په ایران و په ترکیه و په نور زوینو که با بو غرق گیگی اوز مجاوتاس و گرو لازم ده چه امارت اسلامی یو خه تعریف شوه سیاست بولاری آجده بولاری او جهانیان و سره تعامل بکری
او کوم هغه اساسي حقوق چې د افغانانو دي هغه ته باید لبیک ووایي او ورکړل شي. دا د نجونې مکاتب بهانه دي، د ښځې د کار کولو بهانه دي، او همداسې نور مثلا ډېر بهانې دي چې دا مایکرو منجمنت نه باید امارت اسلامي تیر شي او ښه پالیسي پلان او استراتیژي ولري. اوس موږ او تاسو وګورو تر کله دا څلوېښت کال وشو چې داسې بدمرغي تپل شوې جګړه په افغانستان کې را روان دي. خو باید یو ورځ نه یو ورځ دې جګړې نه باید موږ ځان وباسو. خو ځان خو فرمول یې څنګه ده؟ فرمول یې دا ده چې ښه برنامه او پلان ولري او ټول افغانان په حکومت کې او په قدرت کې سهیم شي. داسې خو دلبازي دا امدیوالیزم دا خپل دل او تپل روزول خدا خو معنا نه لري که یو کال دوام وکړي، دوه، درې، څلور، پنځه کال، خو بیا هغه ختمیږي لکه جمهوریت غوندې. ښه، ښاغلی انګر صاحب، د دې روانو نامنیو په تړاو باندې به لا هم ډېر پاتې شو، خو که د اماراتو کې د افغان چارواکو د دفاع وزیر همدارنګه د ټام ویسټ ناستې ته اشاره وکړو، فکر کوئ هلته په څه خبرې روانې دي؟ کوم جوړ جاړی ده؟ د رسمیت پېژندنې په تړاو باندې کوم ایجنډا ده؟ دقیقا هلته به هڅې څه وي؟ مشران پر څه به ډېر وغږېږي؟ امریکایان له اوسنی حاکمان یعنی امارت اسلامی سره یو توافقنامه درلودل او همداسې په هغه توافقنامه کې هر شی واضح لیکل شوی ده او هر شی فیصله شوی ده. اوس د امریکایانو تینګار یا ایرانیانو تینګار دا ده چې هغه توافقنامه باید شي. اوس شاوخوا یو کال نه دیر کې امارت اسلامی لازم نده، خود امریکاییان ادعا داده چه امارت اسلامی حقا توافقنامه تا پابند نده. زین موارد چه پا حقا توافقنامه که تفاهم شوه و حسنه حاکمان یعنی امارت اسلامی نقص کرده، باید ده وزیشی او حسنه خبره چه امارات عرب متحده عربی که را روان ده زما لیدلور او زما نظر داده چې بیا هم امریکایان او غربیان تاکید کوي چې هغه تفاهم نامه د دوه تفاهم نامه یا تړون باید تطبیق شي او امارت اسلامی ته لازم ده کوم هغه شیان چې په دوحه کې تفاهم شي او هغه ته باید لبیک ووایي. هم د افغانانو کوم خواسته چې ده هغه ته باید لبیک ووایي. اوس که فرض وکړو اوسنی نظام چې په افغانستان کې حاکم ده په دې عصر کې یا په دې زمان کې یو بهترین نظام ده، خو مشکل یې دا ده چې وسیع البنیاد ندی. وسیع البنیاد په دې معنا چې همه شمول ندی، یعنی ټول خپل انډیوالان را وستلې ده، ځینې لوستې زبانان در لسانس ماستری او دکترا پورې زده کړې لري، هغوی بیچارگان یا په کور کې ناستی یا په کراچی که کوم شاقه کارونه کوي یا هم په بل هوادو که زی مسافر کیگی او همداس به سرنوش پاتی کیگی. اوز که رای حل ولده او رای حل داده جناب آنسای چه باید اوسنه حاکمان ده محراب مسجد او ده ارک ترمنز کم فاصله چرا منزده شوه ده هغه باید لمنزه یوسی. یعنی زما هدف داده که فاصله چه ده منبر او ارک در منز را منزده شوه ده هغه باید لمنزه یوسی. خلق و سره گام پا گام گام واخلی او یوزای حرکت وکری، ده خلق رو ده مشوره او نظریات وقواری او همداسه ده انجون مسئله ده مجابتاس بگورو باور رو که جناب یاد سبزه اخبل شر میگم کله چه پکو مجلس که زی خودل تجوان کم پکو مجلس که چه یاد شید یا نور حوادون و کسان یا وگره بوشتا داس پیغور را کمی چه تاس سو سم سنگ خلق یاسته چه پخبل حواد که نپرگده چه او انجون مکتب دلاشی او تاسو بیا زانون مسلمان وای چه پس تو وای چه پس تاسو کتاب که لیکل شوه ده چه تعلیم بنار او خز بانده فرض ده. او مجاو تاسو او گرو که خب بلان که خب استراتیجی اول رو که اول شو اخبل هواد یا خلو رو دبیایی او داس کراونونه او داس بحرانونونه زان نجات ورکو. که اقلی انگار سه دیر منان پابدی هیلا بنده چی اشتا سنزی حل چی که یو سو دی امنیت پتالاو لا هم پاتی شو
د اماراتو له غونډې را په دې خوا باندې. ښاغلی انګر صاحب، په کور دننه د امنیت د ټینګښت په برخه کې د حکومت هڅې څومره پالې ورکوونکي دي په داسې حال کې چې له وړاندې داسې انګېرنې شته دي چې حکومت په بازارونو کې په ګڼ مېشته سیمو کې د امنیت په تامین کې ښایي هغومره مسلکي تجربې ونه لري چې چورکي حملې دفع کړه شي؟ تاسو څه باور لرئ، د حکومت هڅې، د حکومت کوښښونه په دې برخه کې څومره پایله لرونکي دي؟ داسې ده جناب یاد صاحب، هر کار یا هر کرنې چې ترسره کېږي یو مسلکي کس او مسلکي او تکنیکل کس ته اړتیا لري، باید په یو بخش کې چې یو څوک مقررېږي حداقل باید د هغه بخش نالج، کپاسیتي او ظرفیت او وړتیا ولري. اوس موږ او تاسو ګورو کله چې جمهوریت سقوط وکړ، زموش هر څه له بیخ او بنیاد نه لاړل، زموږ نظام ختم شو، زموږ اردو، پولیس، امنیت والا چې 40 کاله په هغوی باندې زده کړې شوی و یا پانګونه شوی و هغوی ختم شو. اوس هم الحمدلله خدای موږ یو نیم بند نظام لرو او په خپل مد یا په خپل زور چلیږو، خو لازمه داده چې امارت اسلامي ته لازمه داده دا اندیوالیزم پریږدي او هغه توپیری چلند ونکړي. موږ ډېر ښه جنرالان لرو چې په امنیت بخش کې، په امنیتي بخش کې ډېر دست لکه غلی انګار صاحب څخه نړۍ نړۍ مننه کوو. کوریا باد چې له موږ سره په پروګرام کې ګډون وکړ، لیدونکو له تاسو څخه هم نړۍ نړۍ مننه چې تر اوسه یې راسره پاتې شوی. د ستونزو له امله مو له انګار صاحب سره اړیکه پرې شوله، موږ نشو کولای چې پروګرام ته دوام ورکړو. په هیواد کې د وروستیو امنیتي پیښو په تړه مو سره بحث درلودل، همدارنګه مو د اسلامي امارتو په وروستیو سیاسي دریځونو پر سیمه ییزو سیاسي مسلو او د رسمیت پیژندنې په برخه کې شته ستونزې او فرصتونه، پر همدې تړه مو سره بحث درلود. لیدونکو مننه کوو چې د پروګرام له تر وروستیو راسره پاتې شوی. پروګرام پر همدې ځای باندې پای ته رسوو. تر بلې دې خپرونې چې بیا زه خیرالولایت ستاسو په درنه حضور کې حاضرېږم، تاسې په لویو بښونکي خدای سپارم. الله مومل ښې چارې.